بالا باور کې کدا داسې سپلو د دې مون سوچم کول شو دا زمو په وهمو ګمان کې ناراضي چې دا رقم سپلې به مون په خار کې واچو دا ته بچې تم دا چې ودا مونه بل چر علی گلی بل چا دل را لی گلی نکلی کې یو کثر علی گلی وایا بخو کوا ما غو سپر نه غو دی ور کیو چې ما لا نه ز پویګم ما لا نه یخ چې ز پڅ پوی شو یم خدای کیو کچ دی پینځه کثا تناس او کدی یو کم دی خپل جامې شته دنیا د نفرت نو یې آباد دا کندا دنیا د نفرت نو یې آباد دا کندا ته پوس کئ نام می ورته یاد دا کندا دنیا د نفرت نو یې آباد دا کندا دنیا د نفرت نو یې آباد دا کندا ته پوس کئ نام می ورت یاد دا کندا دنیا د نفرت نو یې آباد دا کندا ستا سوچم کی یار په میان تو متنا ستا سوچم کی یار په میان تو متنا سلر خان رسول دا کدرمنو دې ځلې دا غر سر دی او سره غر ما ندی روخ پرونه ما کړی و دی دته ډیر وخت را سی پکړ بوت دی د جون چې کم دیغه د ویل چیر سره دی نو نن ما سره دی سمانت راغلی دی دا مانت ته سپار نو یې آباد دا کندا دنیا د نفرت نو یې آباد دا کندا کاګه دا ستاسو 35000 روپے دی دا واخلی از یالام خوشاله کا ولاده غوینم اجرنا سو غور کی ثوابونه وکي چې چا دل درکړي ولاده ستاسو ډیر خوشاله کی ولاده لپ دې دنیا او پاګ دنیا دواړو دنیا باندې اجرنا درکي اماغه کسانو ل چې چا دل دا پیسې را لګلي او چې ستاسو په کې ډیر خواري کړی او ډیر مهنت ولاده غویم ډیر خوشاله کی او یقینو کې چې هغه مات لته مخې پر را کړی وي چې هغه تم اوسه پوره دوا کول دی ټولو خلکو ته به دوا کو ځکه چې ډېر زیات غیر راسه وکړه اخلاص یې موږ سره وکړه الله دې د له په آخرت او په دنیا دواړو باندې ډېر خوشحالۍ ورکړي زه په دې پوهېږم کاکا چې د ویلچیر په ژوند کې دا 35000 روپۍ دا هیڅ اهمیت نه لري خو زه بیا هم انشاءالله تعالی ډېر زما رونه خویندې ډېر پاک پاک خلک ډېر نیک خلک ستاسو دې خپرونې ته ناستې دا به ور انشاءالله تعالی الله مهربانه دی خرور زه بس ستاسو خبره صحیح چې زما کومه زندګي دا پوره سم نه دی خو ماته دا ډېر زیات شاید ما ته ډېر زیات ما دا اوسه پورې زه به ویم چې ما اوسه پورې به دا پهله ځل دومره پیسې لاس کې نیولې الله دې دوی له دنیا په آخره ډېرې خوشحالۍ ورکوي الله دې ټول چرمن کم چا څوک ښېګړې کوي الله دې ټول خوشحاله کوي که څوک موږ سره ښېګړه کړي یې که نه کړي څوک چا سره ښېګړې کوي د غریب سره الله دې ولا په دنیا په آخرت خوشحالۍ ورکړي آمین خاصې کاکا په دې مې پوهېږه کله چې د انسان دا ژوند دا محتاج شي دا داسې په ویلچیر شي بیا د انسان خواهشات ختم شي یاره بس لکه خپل خواهش خو ختمیږي نه نو کمولی شي خو د ماشومانو خواهش هغوی خو په دې نه پوهېږي او ماشومانو خواهش نه کمیږي او نه کېږي پوره کېږي دوی ته خفه کېږي دوی ته ولې نه خفه کېږم او دوی ته بس اوس په موږ هسې تېره ده نه چېرته تلی شو نه څه نه هم د جامو شوق شته نه هم د ګاډي شوق شته هېڅ شوقونه زموږ ټول ختم دي خو صرف د ماشومانو ته چې وګورم چې را روانه زندګي به دوی څنګه تېرېږي نو دغه ته لږ خفه کېږم ولې نه راځي که زه داسې وکړم کوشش وکړم دا رونه خویندې مې ناستې دلته ستاسو د ستر زوی چې دل یو دوکان غوندې شروع کمه نو دروازې به دې څنګه سره راځي داسې به ټیک وي ولې نه ډېر هر څه دغې څه په لږه لږه ګزاره خو به موشي ځکه چې غټ کلی دی چې دلته نږدې دوکان وي نو ګزاره به پکې انشاءالله کېږي ګزاره به کېږي انشاءالله تعالی دا قدرمنو زما دا رور صحیح وي وای انسان خو خپل خواهشات کم کړي خو دا ماشومان غواړي تسنگه بچیا
خیما خی او تاسو کې بچیا اس کار روزګار نه ته پلار ته خفه ول نه ډیر ته خپکیګو ها ډیر ته خپکیګو پلار نه ته پیسې غواړي پیسې دوه غواړو خو سشتنه ها چې پیسې ورسره نی او ته ته غواړي نو بیا څه چلی مریا نه کې او بس لار خپه شو دي ته مله چپل راکا د سپلې مله راکا دا کدرمنو زه هر ځای کې تاسو ته دا چیتر زکه خیمه دا وګوره دا بالا باور وکې کده داسې سپلو د دې مونږ سوچم کولی شو دا زمونږ په وهمو ګمان کې ناراضي چې دا رقم سپلې به مونږ په خار کې واچو دا ته بچې تم دا چې بل چرا لګلی بل چا دل را لګلی نکلی کې یو کثر لګلی وایا به خو کوا تا چې تنه وچ په لوس پور ځان لغست دي نه ما په خپل عمر لانی خستی کله کله شوګر ولي کله بل شوګر ولي په ټول عمر کې تا نه وچ په لنی دي غستی کله کله کې مې خستی په ځان ستکن لوی والی کې لچا نه خستی ارمان کې چې ستا نه وچ په لوی کله ډېر خلک کې کو ډېر کو خلک کې په خو کوي کې اړې په خو کوي غټه غټه نو وی جامو ولی نه کوم پر دی ولا چې دا جامیم پر دی دا جامیم پر دی دی کدرمنو او دی کوم زې په زې دادی ډیر سوري دی ته څنګه بچیا خیمه خی ها ستا جامیشته نه وی نشته ته بچولې څنګه خی خی ها تم پلار ته خفه او ډیر ها او دا دا وګوره زه به تاسو ته د چاچا چپلې خیمه او د چاچا غم به درته راڅرګندومه دلته زموږ په دې معاشره کې دغه تصویر خونه دغه درد خونه دغه غم خونه دا د لندو په ښار کې شیشې خرڅول دي نو د لندو په ښار کې شیشې په چا خرڅې غم چاته خې درد چاته خې ویلچیر چاته خې غربت چاته خې کونټه چاته خې خو زه په دغه د الله پاک ډیر لوی شکر دی دام د الله بادشاه هغه ډیر لوی شکر دی چې هغه ډیر نیک خلک په دا دنیا پیدا کړی دی چې هغې په داسې رقم خلکو په دی زیریږي په دی دردیږي خپل رزق دی سر شریکوي او د دې لپاره منډې تړلې وي باور مو کې کلم چې زما دا خبرونه وچلی نو په دې ټوله نړۍ کې زموږ وخت چې کم دی دا برابر نه دی نو اکثر له خلک په نیمه شپه کې ماته فون وکړي زه په هغې نه خفه کیږم ځکه کله چې دا رقمه پروګرام انسان ګوري او هغه انسان وي هغه کې احساس وي د هغه په زړه کې درد وي نو دغه درد راپاسي او بیا دا رقمه پلار ته خپل پلار وي دا رقمه بچو ته خپل بچي وي ګوره چې یو ماشوم په ټول عمر کې نوې جامې نه اغستې نوې چپلې نه کړې کاکا زه ستا د دې کوره ځم او په دې تمه ځم چې انشاءالله تعالی بیا کله راځم تاسو له بیا ډېرې خوشحالۍ راوړم ستاسو د دې ټولو بچو نوې جامې نوې چپلې او انشاءالله تعالی انشاءالله تعالی دلته کوشش کوم چې دې ته اور کوټې غوندې دکان واچوم او ستاسو د ژوند د ګاډې پر روان شي ښه کاکا ډېره مهرباني الله ډېر خوشحاله کاله له ډېر خوشحالۍ درکې او بس مونږ خو همداسې د همدې خلکو ته په تمه یو نور نه څه روزګار شته دی نه څه تنخوا شته نه پینسن شته دی خو بس دې د کوم لکه وزداره خلک چې دي نو ښه خلک ډېر دي ډېر ښه خلک شته او هغه هم شته دی او یقینو کا چې دا ته ووي اوس پته کارکم چې مونږ پنځو که څوک یو خپلې جامې نه یې اغوستي دا حقیقت خبر دا حقیقت خبره چې دا جامې پردې دي تاسو د ټولو جامې پردې دي ټولو جامې پردې دي خپل تر دا دمو پورې نه دي کړې یاره بس والد صاحب چې ژوند دی نو هغه بو هغه نه پسم نه دي یاره ما والد صاحب چې مرد نه ما دای کې هغه دا غنه چې ما دا اوسه پورې چې والد صاحب ما مچوې کما خپل جامې په خپل ځان لاخستي دا ما اوس پر نه غو دی ور کیو چې ما لا نه ز پويګم ما لا نه یخص چې ز پته پوي شو یم
خدای کوم کدی دی پینځه کسا تناس او کدی یو کوم دی خپل جامې شته پینځه وړو دا پردې جامې اون او کور کې نور وو وړو خزل چې څنګه ولي کې جاګ خپل جامې نه ټول پردې اے د خاري خلکو د خاري زبا مندو خويندو پستر استرو بنگلو کې پات کېدون کې خلکو دغه وره پینځه کسا زما د کیمرې مخې ته ناستی او د یوم پتن نوې جامې نشته تاسو نه الله پاک ته پوس کوي دا به زموږ ټولو نه الله پاک دغه ته پوس کوي چې کله تا په 10,000 روپۍ ځان له یو جوړه اغسته او ستا په هغه 10,000 روپو د دې ټولو جامې کېدې د دې فکر موږ سره ولې نو کوشش به کوو چې انشاءالله تعالی د دې په ژوند کې بدلون راولو او د دې تورو تورو غرونو د دې د دې سر نه دعاګانې په خپل قسمت او نصیب ولیکو تاسو کولی شئ چې تاسو دې سره لاس امداد وکړئ کم زموږ چې مشران کشران وفات شوي دي هغې پسې صدقې وکړئ خیرات وکړئ باور وکړئ ژوند عمده دی چې ختم شي تپوسو کئی نام میں ورتا یاد دا کن دا دنیا دا نفرت نو یہ آباد دا کن دا دنیا دا نفرت نو یہ آباد دا کن دا سپینی کر سپین پٹکی